او په جوار گرشنا می سر دے پزر می اخلی او پدریسم خرسوینا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه مل خان سسوی سوی ټپی وی یار څه جواری دې کړی دا مړه سبا درته وی دلته یو ډاکټر راغله دے ډاکټر زړه چاو دے پدریسو خلکو له علاج کوي او چې علاج ټیکو نشي زور په دل واپس درګی اتری ما وی راشه دوکا به کما ها خدا کافر بچی زه دوکا کما اغه سنگ مړه په زر رپورټس کران ادریسو د جیب لاړی ولی خان دې مړه سخلو واز واز کې بدی ښکاری ګوره بچی دا ستا غوند کې معصومانو کار نه دی پوه شو کنه دا زما غوند کلاډیانو کار دی مور ته دی وای چې ما سره ټیوشن ته کینی چې ما نه چلی زده کې ته ما ته زه خای چې زه واشم بس چې سنگ دره دوکا کوم سنگ ته پیسې وخم بچیو به ګوره ما ته زمانه څخه غټ مداري نه راځي زه درته وخیما پاسې کله کا څه کې دلته خو بول نه راغلي وښه جی جی ډاکټر صاحب السلام علیکم وعلیکم اسپیټال کینه کینه هغه دلته سوجول نه راغلي دا سوجرو زیره نه ډاکټر صاحب سوچول خو نه راغلي خو ما ته یو ډیر غټ بیماری ده تاغه بار کې راغلي څه بیماری ده ځوانه یار ڈاکٹر صاحب چې څو خره موس کما کنا ایز زکی باندې پتر راته نه لګی چې سدی او سن دی دا څه لو بد ولا پیسې څه کارو غم مکوا دا څه وکړه ته خپل پلاو وکړه خپل پلاو وکړه خپل ګلیا وکړه او هو تاسو په مړی کې سورې ده کنا نه مانا او دا غم مکوا ما سره دوی شته دا دوی ته چیکا او وګوره چې په خوند پوي کې وګوره به ما ته وایا دا والا تر کتل د پاره نه سکرو ته پاره دی څه په خوند پوي شو کنو اس پتا باندې به پریز اس شي دی اوس شي نه دی یاره جيبه خبره ده خطا کم ما کوم دي بغیر علاج نه پرې دما یلا کم ټا ګوریا هغه څو بار نمبر خاني را غدوی را وړه جی جرا ها دا وره ته زدا دوی چې کچ بزای کې پوي یو کنه وای لگا دا سی دا خو پټرول دي سکه ما وټ نه سه هم بارش هم بارش ستاسو خلی زای کا واپس را لا راکز ما 300 روپے بیس سر کم سر کا ہاں بس پورا بھائی پورا بھائی دس کے دو ڈاکٹر کم ہو وکیل جاتے نہ کڑی جرم نہ خلق بھائی صاحب کے والا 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 ڈاکٹر زما سوچ نہ زیادہ کیا رکھا او والا پہ کر دم نہ نو پاس ورٹ ما ٹول پیسے دی نو سوں نو السلام علیکم ڈاکٹر صاحب سلام سلام دراز کی نا ہاں وایا کر سے چل لے یا ڈاکٹر صاحب یاداش میں کار نہ کی پر انہیں خبر ٹول رانی دی اس پہ پتہ نہ پے کم یو خبر ان ذہن کے ناراض یاداش کا کار ہوستے جڑا قدر تو سنو سرے یہ رو اللہ کو تے خبر ہے ڈاکٹر صاحب دبلر نو خبر تے جگن دبلر تو سنو دے یا ڈاکٹر صاحب پلان نو کھڑا تا بی ہی یاد نہیں چا اسلام دے سو نہ قسم دی چا یاد نہیں دی زمانو دے ڈاکٹر زلا چاو دے سو سوڑ چاو دی نہ نہ ڈاکٹر زلا چاو دے ز ز ز سوڑ گاڑی زدا خیر ارداس دیو کو یاداش جی بخیلو تی دی خو غم ما کومه لازم دی بغیر د علاج نه پرېک دما یلا کومه ټکوری هغه څو بار نمبر خانی نه غدوې راوړه جی جرا او دا والا ته دا دوی اوس کا استا یاداش په سپو سکندونو کې راشي والا ډاکټر دا اوما پورنی پټرول کې کانتا چې ما ما اسکول او بارش چې استا یاداش مو واپس را لې راکز ما 300 روپے پیس ڈاکٹر صاحب خیر نہ نہ 200 روپے والا گزارا نہ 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 مارکیٹ ریٹ بنا کر دیتا کپڑا سن نہ لگی پیسی روبا سب سے بچے صاف خدا ڈاکٹر صاحب دات یار ڈاکٹر ہو تا ایک گامانہ کا دوسرا اس کو رو بوجھ دینا نہ 500 روپے واہ گشتے یار ہم مت قسم کر دی دے ذرا ہوتی 100 روپے ہم جس زبردست تیاری میں تو کڑی ولا کو بنو تیاری ما تاریم تکڑے وی کنا تو پکڑ ڈاکٹر زالی بلا مریض نہ مگر تو دا پیسے میرا کو کمڑا نہ دے دے نن کو 100 روپے واہ ہم السلام علیکم ڈاکٹر صاحب کلاس ما چا پخله سلامات چا کورونا نه خبري سر مسوال روز لدن کی ته ڈاکٹر ری نه نه ز ڈاکٹر نیم ز ڈاکٹر پیخی کوما ڈاکٹر صاحب دا تیارو والی دا ته په تیارو میاره باندې څه کیو درته یو ستا مسله سره بیا څه شو دی یا ڈاکٹر صاحب دستور ګرانا می تری دا سمرا ته نخکاری دا سوي دا درته یو ستا نوم سره زمانوم نظر خان پکر اس بے خدانه نظر رات لیار سے یار ڈاکٹر سے بولا کرا تا سمخکاری ہدا غم مکوا یلا کم ٹا گوریا گچ نمبر چشمی راکا ہاں تدا وا چوس مڑ پہ نو قسم واچ مکھنے الٹا دی واچ ولی تدا سو کرا کا تین نمبر چشمی راکا ہاں دا پری دا دا وا چو پاچا وا چو مڑ دی کہ بو ششی مشتے یار آ کا 10 نمبر چشمی راکا
ايه مالك يا شباب؟ يا شباب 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 يا شبا